بوينت دستم خان كله تخطيط دابل ورغي تچ بكي سلور قسن ولو تولاد دي بغير تچ بكرات تلنشت تچ وكو تراتلو کوشش كي كرامت تلل خطينگیر دے وہ بل زورنا کے رارو تے کرامت اولی ہے خپل گری کی زیادہ ہے کرامت سے کوئی زور تم کوئی كنتي وتوش تردي رخكوري بلاسي وتوش توا دبوان اخبونا گيرده دخلاصولو کوشش كي مغيب لطاقوالي ده شایان تلے دے او گیر کو پاس من تدا پتنے لگی چ سو پوائنٹ شو کھلاڑی تے دے روان دے سچ تے کرے دے مخت مخامت گیم دراوی گڑ دے پوائنٹ پوائنٹ ٹانک وے اچھا ما دی تکبڑی تانكواي دسيدا كيلاري تلي دي را تختي با پوائنٹ دا تانكواي دير خود رو تختي دو پولیس پاک دستی وجود درن وجود دير خودي دا دين مخي دير خودي تختي دلي اسکو پاکی زان لکس خوخي لو بسر بسر دات بات تي
ګلاس کم دی کی ضروري ګلاس پکار دي کولر سره حسین کار دی کی وی هغه ته پکار دي ګلاس را ورسېد تا اسلم خان لس پوینټ د ټانګوي ته ډېر ښکلی میچ شروع دی ډېر ښکلی ګرمه مقابله ده تماشایان هم په ګڼ تعداد سره ولاړ دي کینچي وته ویشته کلاړي ځان ته راوغورځه زور کوي د خلاص کوشش کوي ځان سره کلاړي را روان کړی پوینټ د ټانګوي اسلم خان دے طرفا سپک دستی الک تلے رے تچ پکئی او بیا برازی سکت دوالے دے پوائنٹ دے اسلم خان چوکو مخ کو مخ ہو رہے پیت اخلاس اکلے بغره فور کوي تاسو ته په اوره تاسو ته ډېر ښکلی ډېر مزیدار ډېر ښکلی مقابله ده ګرمین ده ډېره زیاته څوکه کلاړي په کې ګرځي ځان نه په کې کس خوښوي چې کم سره ټچ وکړم ټچ وکړم کوشش کوي ماشاء الله اسلم خان ګیرلس پوینټ او د ټانکوې دولس اسلم خان سره یو پوینټ لیډ دی او ډېر ښکلی را تښتي د غره ویو بل سره کر پخ کر شویا ډیر مزیدار راتختی سیده راځه زور کوي سینه په سینه زور دی کینچی او تومشتا چوکو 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 کوشش پکای ډیر سلیم اتحر دی دلته مایک ته دراشي ورګه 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 ورګه
سولا اسلام خان پوینٹ دی او 15 وطن کوي اسلام خان سره یو پوینٹ لیډ دا لري په ورغله ده شبا کوي چې تختی ته ولا راځه شبا کولا شبا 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 ما ته په دې خطر او تختی به مزیدار ګریګه ما بیا بلاله بلاله تاسو ته ته بلاله او د استم خان د خپل میچ شروع دی د استم خان د سیډا کس ورغله دی جمپ تیو ټیکیو وسره د دله کو جانګه پکار دی یار یلا والا وګو یلا والا وګو یلا والا وګو ځان د خلاصولو کوشش کوي هغه ښه کلک نیولی دی ګوره چې ځان د خلاص کړي پوینټ د استم خان اونیس پوینٹ اسلم خان او اونیس د ټانکوای خکر په خکر میچ ته ډېر ښکلی برابر شو یو پوینټ لیډ د ټانکوای سره میچ شروع شور مہربانی وکړئ دا کسان دی گراؤنڈ مینس کې کینئ موږ تاسو ته غږ نه ښکاري کینئ یار یو سیټ ته ډېر ښکلی میچ کر په کر لوبه شروع ده ټانکوای 22 د اسلم خان 19 کس ورغلی دی شپږ 10 دی د خپلې ګیر کړی دی د خلاصولو کوشش کوي کوشش کوي چې خلاصې سره
امير شهر العسكري امير لا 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 فسك بترخي للمريالي وي سلطان ديو فين فانتو بيانا امير شهر ديو مدداد فانتو بيانا جان كتو نغالي بس خبا سلسيني وطو بيجي بستاري28 او 28
Yeah, we're